الذين كافرون تتوفاهم الملائكه چې ملائک کله د روحونه اوباسي کله چې ملائک د روحونه اوباسي ظالمی انفسهم په داسې حال کې چې دوی ظلم کړی په خپلو ځانونو باندې یعنی کفر کړی فالقوا السلام نو دوی به وغورځي دوی به وړاندې کی پیش بکی السلامه تابعداري او انقیاد ملائک چې روح باسي دوی به وایي چې موږ مسلمانان موږ تابع یو موږ هره خبر منو او به وایي ما کنا نعمل من سو موږ څه ناکاره کار کړی هم نه دی دنیا کې بلا بلا مطلب دا دی چې ولې نه کړی هم دی که نه ملائک به ورته وایي بلا ولې نه ناکاره کارونه خو تاسو کړي ان الله علیم بما کنتم تعملون الله بېشکه ښه پوه دی ستاسو په هغه کارونو چې تاسو کړي نو دوی بیا هلته مقابله نوره نه شي کوی نو بس تسلیم شي خو بیا هغه وخت کې فایده نه کوي فادخلوا نو ملائک به ورته وایي نو داخل شي ابواب جهنم د جهنم په دروازو خالدین فیها همیشه به یې دلته فلبئس مثوى المتکبرین نو خامخا ناکاره دی ځای د اوسېدو د متکبرینو دې باندې یو سوال لادی چې لا خو جنت او جهنم ته خل نه دي تللی لا خو ایله د دوی روح وست دا یو نوع د جهنم زیر ورته ورکوي یو نوع د جهنم زیر خو دې ته نه وي زیر خو خوشي ته وایي خو د جهنم یو پیشګویي ورته کوي چې ستا ځای ګوره جهنم دی وقیل للذین اتقوا او چې وویلی شي هغه خلکو ته اتقوا چې ځان یې ساتلی د شرک او کفر نه او بېدینۍ نه ماذا انزل ربکم څه نازل کړي ستاسو رب قالو دا خلک وایي خیرا دغه خلک ایماندار خلک یعنی انزل خیرا خیر نازل کړی دی خیر للذین خلکو دپاره احسنو دا اوس بېله جمله شو للذین خلکو دپاره احسنو چې نیکۍ کړي دي ښېګڼې کړي دي فی هذه دنیا په دې دنیا کې حسنه ښېګڼه ده ولدار الاخرت خیر او د اخرت کور چې دی اخو ډېر ښه دی یعنی هلته خو به ډېر اجرونه ثوابونه الله ورکي ولا نعم دار المتقین او ډېر ښه دی ولا نعم او خامخا ښه دی ضرور ښه دی کور د تقواداران کور د تقواداران شی دی کوم شی دی جنات عدن هغه جنتونه د عدن دي دا میشوالي باغونه دي یدخلونها دی به ورته داخلیږي تجری من تحتها الانهار جاري به د هغې د ونو قصرونو لاندې نهرونه لهم فیها ما یشاءون دی لرشته هلته چې څه اراده لري څه غواړي کذلک یجزی الله المتقین همدغه شان الله بدله ورکوي پرهیزګارانو ته متقینو ته الذین هغه خلق تتوفاهم الملائکه یعنی دا متقین هغه خلق دي چې کله ملائک د دې ساګانې باسي روحونه یې باسي طیبین په داسې حال کې چې دوی طیبي دوی پاکي د شرک نه د کفر نه د بدعت نه د ګناهونو نه یقولون ملائک ورته وایي سلام علیکم سلام دی په تاسو ادخلوا الجنه داخل شي جنت ته بما کنتم تعملون د خپل عمل په وجه باندې دوی ته ملائک د جنت زیره ورکوي او هغه نور چې و هغوی ته د جهنم زیره ورکو هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائکه او ياتي امر ربک یعنی خبره باندې خو موږ دې ډېر پوه کړو خبر هم دې ډېر اوس ولې نه مني هل ينظرون دا استفهام انکاری دی یعنی وما ينظرون نو دوی انتظار نه باسي الا مگر د دې خبرې باسي ان تاتيهم الملائکه چې راشي دوی ته ملائکه چې ساګانې وباسي او یاتي امر ربک یا راشي امر د رب ستا یو عذاب کته شي نو هغه وخت کې به ایمان راوړي نو هغه وخت کې خو پیدا نه کوي کذلک همدغه شان فعل الذین من قبلهم همدغه سې کار کړی و هغه خلکو چې د دې نه مخکې و وما ظلمهم الله او الله په دې ظلم نه دی کړی ولیکن کانوا انفسهم یظلمون لیکن دوی په خپلو ځانونو خپله ظلم کوي نو فاصابهم سیئات ما عملوا نو ورسېد دوی ته جزا د هغه ناکارو عملونو چې دوی کړی وه وحاق بهم او احاطه وکړه په دوی باندې ما کانو به یستهزئون هغه شی چې دوی کوم شو پورې ټوقی کولې چې دوی کوم شو پورې ټوقی کولې همغه پې احاطه وکړه عذاب پورې ټوقی کولې احاطه پې وکړه ملائکو پورې ټوقی کولې احاطه پې وکړه قرآن پورې ټوقی کولې هغه قانون په ټوله دنیا کې نافذ شو هغه نافذ شو وقال الذين اشركوا
او ویلی دی هغه کسانو چې شرک کړی، لو شاء الله که الله غوښتی وی، که الله اراده شوی وی، ما عبدنا من دونه من شی، موږ به عبادت نه وی کړی من دونه پرته د الله نه من شی ان د سه شي. یعنی که د الله اراده شوی وی او الله غوښتی وی نو موږ به د سه شي عبادت کړی نه وی، که نه بس د الله به هم کوو. خو دا موږ چې کوو نو دې ته د الله اراده ده. ولا آباؤنا او زموږ پلارانو به هم نه وی کړی، ولا حرمنا من دونه من شی او موږ به نه وی حرام کړی من دونه پرته د اجازې د الله نه من شی ان څه شی. کذالک همدغه شان فعل الذین من قبلهم، همدغسې کار کړی و هغه خلکو چې د دې نه مخکې تیر شوي وو. یعنی هغه یم د خدای په مشیت دلیل نیولی و، د خدای په مشیت او اراده دلیل نیولی و. نو اراده باندې خو ته دلیل نشي نیوی، اراده خو د الله هر کار سره چې څوک یې کوي کوي دی، خو ته د خدای مشیت باندې خو دلیل نشي نیوی. یو سړی ځي هلته خره لالی غوښه یې خوري، وایي که دا د الله ورته خوښه نه وی ما به څنګه حلال کړی وی، څنګه به مې خوړل، ځکه خوړلې مې وی خو عزم شوی به مې نه وه چې خره ملالو غوښه یې هم خورم ازمیږي به هم ازمیږي مې هم. نو خو دې ته د الله اراده ده کنه، دې دغسې دلیل و. نو قرآن دا وایي چې ته خو د الله په اراده باندې دلیل نشي نیوی. الله خو دنیا کې انسان آزاد او خود مختار پیدا کړی، هر شی کوی شي چې وی کی، خو دلیل به ته په شریعت نیسې. په شریعت چې دا شی په شریعت کې روا دی که نه روا دی، الله دا روا کړی او کنه دی نه روا کړی. کوم سړی وي په ډیران مونځ نه کېږي، بلې ما پرونو کو کېده، ما چې خو کېږي نه جانماز پرې واچوه کوی، دې دغسې دلیل نیو چې ما خو دا مونږ خو دا کار کوو نو دا خو کېږي، چې کېږي نو روا به وي. نه ډېر شیان به کېږي خو روا به نه وي، هغه به الله نه روا کړي. دې ته دلیل وایي په مشیت، او دلیل په مشیت نشته. وهل علی الرسل الا البلاء المبین، دا هم استفهام انکاری دی. فهل علی الرسل، یعنی ما علی الرسل، نشته په پیغمبرانو باندې الا البلاء المبین مگر رسول سرګن. او چې ته په خبره نه پوهېږې نو مه پوهېږه، خو د پیغمبر کار خو رسول دی چې په څرګنده توګه درته ورس. ولقد بعثنا، او یقینا موږ لیږلی دی فی کل امت پار امت کې رسولا پیغمبر، د دې پیغام سره او د دې دعوت سره، ان اعبدوا الله چې اے خلکو د الله بندگی وکړي، وتنبوا الطاغوت او د طاغوت د بندګۍ نه ځان وساتئ. هر شی چې د الله نه پرته د هغې عبادت کېږي او بندګي کېږي هغه طاغوت، که هغه رئیس جمهور دی او که هغه حکمران دی او که هغه وزیر دی او که هغه والی دی که هغه ملا دی که هغه پیر دی که هغه بت دی او که هغه ولی دی او که هغه بزرگ دی او که هغه هر شی چې دی خدای نه پرته د چا عبادت او بندګي وشوه هماغه طاغوت دی. که هغه دلته لیکلي که شیطان والکاهنې والصنم وکل من دعا الی الضلال، او هر هغه څوک چې ګمراهۍ طرف ته خلک رابلي او خلک ورپسې ځي، بس همدغه طاغوت. طاغوت نه به ځان ساتئ، اجتناب به کوئ. فمنهم من هد الله، نو بعضې په دې خلکو کې من هغه خلکو هد الله چې الله ورته هدایت وکړو. ومنهم من حقت علیه الضلاله، او بعضې په دې خلکو کې من هغه و حقت علیه الضلاله چې هغه باندې دلالت او گمراهی مسلطه شوه. فسیرو فی الارض، نو تاسو وګرځئ په ځمکه کې. فانظروا نو ګورئ کیف کان عاقبۃ المکذبین، څنګه و انجام د مکذبینو چې کوم خلکو د پیغمبرانو د خبرو تکذیب کو. ان تحرس علی هداهم، که ته حرص کوې د دې په هدایت باندې چې دوی سم شي. فان الله، نو بېشکه الله، لا یهدی، الله هدایت نه کوي، من یضل، هغه چاته چې الله یې گمراه کوي. چې چا باره کې د الله اراده وي او په علم ازل دی الله کې هغه لیکلی چې دا گمراه دی، هغه ته الله هدایت نه کوي. وما لهم من ناصرین، او نشته دوی لره څوک مددګار چې د دې مرسته وکړي او هدایت ته راولي، هیڅوک یې نشي راوستی. واقسم بالله جهد ایمانهم، او دوی قسمونه خوړلي په الله باندې کلک کلک قسمونه. لا یبعث الله من یموت، چې نه راپورته کوي الله د قبر نه هغه څوک چې مړ شي، دې قبر نه بیا پورته کېدل نشته. بلا، نه ولې نشته، شته. بلا یبعثهم، بلا یبعثهم، بلکې پورته کوي. ولې نه پورته کوي؟ وعدا علیه حقا، وعده په دې خبره باندې حق ده، درسته پخه وعده شوې ده د الله له طرف نه. ولکن اکثر الناس لا يعلمون، لكن اکثر د خلکو علم نه لري. اوس څه شي دپاره الله پورته کوي؟ ليبين لهم الذي يختلفون فيه، چې بیان کی واضح کی الله دی ته
الذي هغه شی یختلفون فیه چې دوی پکې اختلاف کوي چې دوی کوم شي کې اختلاف کوي چې هغه ورته الله واضح کړي دی الله کې اختلاف کوي شریعت کې اختلاف کوي قرآن کې اختلاف کوي پیغمبر منلو کې اختلاف کوي الله توحید کې اختلاف کوي چې الله ورته وی خبره داده وليعلم الذين كفروا انهم كانوا كاذبين او دې لپاره الله پورته کوي چې پوښي هغه کسان چې کفر کړي په دنیا کې انهم كانوا كاذبين چې دوی په دې خپل خبره کې دروغ جنو چې مړي د قبرونو نه پاسيږي چې دا ورته واضح شي اوس دا خبره الله کوي چې ته ولې دا وایې چې مړي د قبرونو نه پاسيږي دې ته دا ګران ښکاري دا چې دا څوک کوي نو الله فرمایي انما قولنا يقينا زموږ وینا لشيء يوشيتا اذا اردناه چې کله موږ دا غي اراده وکړو یعنی اذا اردنا وجوده چې کله موږ اراده وکړو چې هغه موجود کو ان نقول چې ورته وایو له دې شي ته کون شفا یکون هغه دستي وشي خلاص یو شی پیدا کول را پاسول ژوندې کول موږ ته غوسه ګران نه دي کنه یو شی واره کې دا خبره راغله چې الله یې کوي نو ته بیا مو یا چې سره رقم یې کوي هر رقم یې چې کوي خو هغه یې کوي هغه دغه معامله شو ممکن ناممکن دا به وشي که دا به ونشي دا کیدی شي که دا کیدی نشي دا د انسان افعالو باره کې خل باس کې د الله د افعالو باره کې او د الله د کار باره کې څوک دا نه وایي چې دا به وشي که دا به ونشي دا الله کوي شي که دا الله کوي نشي نو چې نشي نو بیا خو خدای نه شو هغه څنګه نشي والذین هاجروا فی الله او کوم خلکو چې هجرت کړی دی فی الله فی سبیل الله د الله په لار کې د حبشې هجرت ته اشاره ده من بعد ما ظلموا پس دا غینه چې هغه باندې ظلم شوی په مکه کې لنبوا انهم فی الدنیا حسنا نو زی به ورته ورکو په دنیا کې خیسته زی ولا اجر الاخره اکبر او د اخرت اجر خو ډیر لوی دی لو کانوا یعلمون کاش دی په دې خبره باندې پوهېدی الذین دا خلق دی صبر او چې صبر کړي کافرانو تکلیفونه اور کول دی صبر دی صبر کړه دی د خپل وطنونو نه په جدای باندې د خپل خپلوان نه په جدای باندې وعلى ربهم يتوکلون او په خپل پروردگار باندې دی توکل کوي چې څوک توکل اونکی هغه هجرت نشي کړ توکل علی الله چې چانی هغه هجرت کوي نشي هغه وخدا پټای مې پرېدم دکان مې پرېدم کاروبار مې وران کم زیو مملکت ته لاړ شم الته ما سره سکی مونږ هجرت کړی دی مونږ په دې خبره باندې ښه پوهیږو چې هجرت کول څه اسانه کار نه دی هجرت کول خپله ډیره لویه قرباني ده او مهاجر چې د دین دپاره هجرت وکړي او د الله دپاره هجرت وکړي د هغه د الله په نظم باندې لوی مقام لوی مقام زمونږ استاد هغه ویلي وایي ده ډېر خل چې د روسانو سره پاتې شو وایي هغه غریبانان مامورین هغه ویلي که چې ته وخوځي تو غیر حاضر به شو وایي هغه د غیر حاضرۍ د ویرې همداسې پاتې شو که نه زړه یې نه و چې پاتې شو وایي چې غیر حاضر نه شو نو هجرت سخت کار دا خو ته هر شی پرېږدی که نه وظیفه هم پرېږدی کار هم پرېږدی نوکر هم پرېږدی تجارت هم پرېږدی هر شی پرېږدی خو چې هدف ته د الله رضا وي نو د مهاجر ډېر لوی مقام دی او د الله ورسره وعده کړې چې دنیا کې به نه خراب او دا موږ د سر په سترګو باندې ولیدل د سر په سترګو باندې ولید یو مهاجر د هجرت په دار کې او د هجرت په وطن کې الله ذلیله کړی نه دی ښه ژوند دی تېرو وما ارسلنا من قبلك الا رجالا او موږ نه دي لېږلي ستانه مخکې الا رجالا مگر سړي یعنی پیغمبران هم چې لېږلي انسانان هم لېږلي بشر هم لېږلی نوحي الیهم موږ هغوی ته وحی کوو فرق دا دی بس چې هغوی ته وحی او عام سړي ته وحی په هغه معنا نه کېږي لکه پیغمبر ته چې کېږي دا هم د دې اعتراض و چې دی موږ ونې سړی دی وایي چې زه پیغمبر یم د هغې جواب دا وشو چې مخکې هم پیغمبران ټول انسانانو که نه سړي وو که نه نو هغه تاریخ ته نه ګوري اوس ورته وایي که پرې نه پوهېږئ فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون نو که نه پوهېږئ نو د اهل علم نه پوښتنه وکئ اهل الذکر یعنی اهل العلم اهل علم نه پوښتنه وکئ ان کنتم لا تعلمون که تاسو په دې خبره نه پوهېږئ سړی چې خپله یو شی باندې نه پوهېږي نو علماو ته مراجعه چې ده په هغه باندې واجب ده د علماو نه پوښتنه کوي صحیح دی که تقلید مسله کې د اهل حدیثو او د غیر اهل حدیثو مینځ کې جنجال یې رو شته که نه شته
یو کفر ته رسې بلې فرضیت ته رسې. دا ټول غلو ده، غلو تجاوز ده. هر سړی کوشش کوي چې د هغه د ډلې خبره صحیح شي. دې باره کې د انصاف خبره دا ده که یو سړی د اجتهاد درجې ته رسېدلی، قادر علی الاستدلال، قرآن و حدیث باندې کافی عبور لري، نو که هغه چانه پوښتنه ونه کړي نه به کوي. که هغه د اجتهاد مطلق درجې ته هم نه رسېدلی خو چې استدلال باندې قادر وي، دلایلو باندې پوهېږي، نو هغه ته ضرورت نشته دی، په هغه فرض نه دي، خپله پوهېږي. نو بس صحیح ده، دا صحیح ده چې امام ونې فغونه، امام شافعي غونه، احمد بن حنبل و مالک غونه، مجتهدین اوس نشي پیدا کړی. هغه اصول او کلیات وضع کړي، خو که پیدا شو نو سمن هم نشته. الله خو نه ده منع کړي چې پیدا دې نه شي، پیدا دې شي، خو چې یو سړی پوهېږي او د نظر درجې ته ورسېږي، اهل نظر شي په دین کې، نو هغه خپله ځان ته لاره معلومه شي. کله کېدای شي ځان ته هغه هم دا لاره معلومه کړي چې یاره زه به د امام صاحب په مذهب ځم، یاره زه به د امام شافعي صاحب په دې مذهب ځم، دا مت صحیح کړ، دا هم دغه فیصله وایي. او چې یو سړی د نظر درجې ته نه رسېدلی، قادر علی الاستدلال نه وي، د اجتهاد درجې ته نه رسېدلی، ایله چېرته ترجمه وکړي بیا وایي امام ابو حنیفه نو پوه شوی زه پوه شوم، ایله چېرته د حدیثو دوره وکړي بیا وایي امام شافعي نو پوه شوی زه خو پوهېږم. دا بیا عقلتوب دی، دا بیا عقلتوب دی، دا صحیح کار نه دی. دې سره بې د دې نه چې جنجالونه پیدا شي، جګړې پیدا شي، لانجې پیدا شي، بل ګټه ده، ګټه نه ورکوي. واړه واړه ماشومان، هلکان، مدرسو طالبان یا نوي استادان، هغه ټول لګیا شي عرضه کوي امام صاحب دې که غلط شو، هغه پلان دې که غلط شو، دا بد تاثیر غورځي. پرېږدي څوک د علم او د اجتهاد درجې ته ورسېږي چې یو شی وایي وایي، بیا د هغه خبره په خلکو بد هم نه لګېږي. دونه وړکی ماشوم چې درته وایي امام صاحب نه پوهېده، نو دا خلکو باندې بد هم لګېږي، دا ښه نتیجه په ټولنه کې نه ورکوي. هغه کوم خلک چې د علم او د اجتهاد درجې ته رسېدلي دي، نو هغه عالمان که یو شي کې نظر ورکړي، خبره وکړي، که د امام صاحب خلاف وکړي، که د امام شافعي صاحب خلاف وکړي، په خلکو هم بد نه لګېږي. خلکو عالم دی یا خلکو عالمان دي، دا وایي. خو دا د یو فتنې په شکل کې جوړول، دا بې د دې نه چې مسلمانان ته تاوان وکړي، مسلمانان ته ګټه نه کوي، دا ورته تاوان کوي. نو قرآن وایي چې فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، که ته خپله نه پوهېږې، نو علم والا سړی نه، اهل علم او ذکر نه پښتنه وکړه، دې کې څه ممانعت نشته. وکه ته کله پوه شوې، دی خپله ځان نه شریعت جوړی او خپله ځان نه دین جوړی، مبتدی دی، نو اخو بل شی دی، د مبتدی پیروي خو نشته. کله د ائمه هدا، د اهل علم چې حق پرستی ده، هغې پیروي ده. او دا هم ده که ته کله پوه شوې چې دی په دې خبره کې خطا شوی دی، غلط شوی دی، نو مه کوه بیا پیروي، ځکه چې یو شی غلطي خطا کې د چا پیروي نشته. ځکه اصلي مطاع او مطبوع د مسلمانانو الله او رسول دي، الله او رسول دي. چا خبره د الله او د رسول خبرې نه خلاف وه، د هغې منل نشته. که د امام صاحب خلاف وه، که د امام شافعي صاحب، که د هر چا خلاف، هغې قصدن خلاف خبرې نه دي کړي، انسان دی. خو که چېرته څه معلوم شي، نو بیا مه منع کړه. خو دا د یو فتنې په شکل کې دا شی وچتول، او دا په فقه کتابو کې هم شته. دې فقه کتابونو کې د امام صاحب ډېرې خبرې خلکو رد کړي، د امام شافعي صاحب یې رد کړي، د امام محمد یې رد کړي، د امام یوسف یې رد کړي، متأخرونو فقهاو ډېر شان رد کړي، په ډېرو مسایلو کې رد کړي. د دلیل د قوت په اساس باندې فقها کلم داسې نه کوي چې د ضعیف دلیل والا خبرې پسې لاړ شي، خپله د مذاهب فقهاو دا شیان رد کړي. خو دا د یو فتنې په شکل کې ماشومانو ته او عام طالبانو ته او عام خلکو ته د دې اختیار او اجازه ورکول، دا تاوان کوي، تاوان کوي. نو دې کې اعتدال ښه شی دی. بالبینات دا دی، وما ارسلنا من قبلک الا رجالا، موږ نه دي لیږلي ستانه مخکې مگر سړي. بالبینات، بینات سره معجزو سره، والزبر او کتابونو سره. وانزلنا الیک الذکر، او موږ نازل کړی تا ته ذکر، یعنی قرآن. قرآن ته ځکه ذکر وایي چې دا نصیحت دی، موعظه ده. لتبین للناس، چې ته واضحه کړې خلکو ته، ما هغه څه نزل الیهم چې دوی ته نازلیږي د دوی د رب د طرف نه. ولعلهم یتفکرون، او شاید دوی فکر وکړي چې کوم شی دوی ته نازلیږي د الله د طرف نه، چې ته ورته واضحه کړې په خبره باندې پوه کړې.
اف امن الذين مكروا السيئات آیا مطمئن شوی دی امن کی شوی دی بے خوف شوی دی الذين خلق مكروا السيئات چنا کار کارونه کوي ان يخسف الله بهم الارض چې ډوب کی الله دوی پس مکه کې او یاتيهم العذاب او یا براشی دوی ته عذاب من هي صدا غزين الله آیا شعورون چې د دې په فکر او خیال کې نه چې دې خونه به موږ نه عذاب راځي او یاخذهم یا ونسی الله دوی فی تقلبهم په تقلب د دوی کې نه په سفرونو د دوی کې چې ته په سفر رواني او الله ونسی فما هم بمعجزین نو دی نه دی الله لرا عجز کوونکی او یاخذهم علی تخوف او یا ونسی الله دوی علی تخوف په داسې حال کې چې دی ویریدونکی یا داسې ویرې حالت کې ونیسي چې دی خپله ویریږي چې عذاب بر باندې راشي تکلیف بر باندې راشي جنگ بر باندې مسلط شي همدې حالت کې ونیسي هغه خو داسې و چې ناڅاپه به یې ونیسي دا داسې دی چې ویره به یې په ویره کې به مې د یو شي نه همغه شی به ونیسي فإن ربکم لرؤوف رحیم نو بېشکه ستاسو رب چې دی هغه ډېر زیات مهربان دی په تاسو باندې شفیق دی او رحیم دی نو د دې وجه نه هغه ستاسو په نیولو کې او تاسو ته په عذاب درکولو کې عجله نه